بابا باندې شوکه ما دامه پزلار مانده بابا باندې دیدن وکم د بابا زما دیدن وکي زره بابا څنګه شیرونه و ما ټول نړۍ ما وګوري بابا بابا در پسې خپای ما هم غواړم بټی کوټ کې اوسېږم ما د ننګرهار ولایت ما در پسې شوکه ما زه نور څه شی او ساده شاعر یم مینوال دی دا د ولسمشر اشرف غنی خاص مینوال دی نو د